بچې نه وژني سپی سپی بچو سره ناسته ده ولاړه ده کملاسته ده د خوا کې تیر شي نو وروره ګیر شي ته راغلی ولې ستا دلته کار شو زما بچي دي ماشومان دي سپی بچې نه وژني انسان بچي وژلل لوڼه به ژوندی ښخولې دي عربو د انسانان وروسته چې په قرآن سم شله صحابت یې جوړ شو اوچت خلق شو انسان دومره ظالم شوی و چې خپل پیدا شوی بچی ښخوي وجني وجلو درې طریقې مفسرین کرام وایي ځنو به دا بچوړی خپل په دې اوبو کې داسې کته کوله سر هله به یې پرېښه چې سا به تېروتې ځنو به د کمر نه وغورځو ټوټې ټوټې به شو او ځنو به په کندو کې ښخاو دا قرآن راغی وی دا ستا لور ده د دې دا حق دی دا دی بیبی ده دا دی بیبی ده د دې دا حق دی دا دی نګور ده ګوره خبره د کور ده دا دی زوی دی دا دی پلار دی دا دی استاد دی دا دی نبی دی دا دی الله دی دی کتاب دا و خلصه با دا چنو دا چایی سم نه پیژندل ښه کاڼی به یې ولید سجده به ورته کوله ونه خسته به یې ولیده سجده به ورته کوله ښځو له میراث کې څه شی نه و میراث به بالغ سړي اخیسته نابالغه رور خور لوڼو له خو څه شی ونه ستا د دې سره بټرام دی یو کلي ناجي صاحب هم و امیر صاحب هم د بار کلونه یې لګېدلي رونو عمل کوئ عمل چې نه و که نه دا لولې پټکو والا جانم کې به غورځي عمل نه و کامیابی ګران دی عمل اوس په لاس به هم راشي دې ضلع بټګرام ته راغی پټواري دفتر ته وی زما ځمکه زما د زامنو په نوم کا زه د مرګ بنده یم وروسته ودو جنګیږي فتنه جوړیږي زما زامنو پسې د ما ځمکه زما 15 کې شپږ زامن دي دو پسې ولګوه تقسیم کا پټواري ورته حاجي صاحب امیر صاحب ستاسو لوڼه موڼه نه وي وی نه جي لوڼه نشتی حاجي صاحب که ته په قرآن لاس کیږدي بیا قرآن لاس اوچت کړه قرآن پرېږدي بالکل قرآن ورته راوړو هغه په لاس کېښه حاجي صاحب امیر صاحب ستا لوڼه نه وي بدې وي که ښه وي خو نه وي وی نه وي ټیک شو حاجي صاحب زامنو پسې کړه وله ځمکه تقسیم کړه څومره کناله وه برابر سوه تقسیم شو ما ولید ما ورته حاجي صاحب ما خو چانه اورېدي دي ستا شپږ لوڼه 15 زامن دي ما ته موږ چې وایو مولیانا چې کوم دی سادهګان دي مجویي به خو تا نه خو د تپوس ما د پوهې کړ دی زما سادهتوب ما سره پرېږده ګوره مولوي صاحب خفه کېږه ما قسم په خدای یو لور مې کور نشته ټول بوتلي زمانو ځنې سخیانو ځنې شومانو ځنې جو پکې ډمانو الله سره دوکې نه کېږي ورونو ټاټوب یې خدای سره مه کوئ ذات یو مولا سره ګپ چپ ویشتی شي امي سره ولي الله ته مخامخ داسې انداز کې مه راځئ لږ ورځې وروسته وشوې هفته دوه درې چې تېرې شوې امیر صاحب حاجي صاحب نه زړې خبرې هېرې شوې پوه شوې او فرشتې چې چاپېرې شوې ګړګړونه چې اوس ساتې نه ووخت سپېږمون ما یو اولاد ته ووی ما ستاسو پلار ظلم کړ دی که تاسو وایئ دا تقسیم د انصاف دی جهنمي دی هم پلار ستاسو زما خبره کې شکی مولیانو نه تپوس وکئ ستاسو د پلار په ښه اراده دا وه زه خپل اولاد نه میراث کې جنکو له حصه نه ورکوم دا د زړو کافرو او د اوسني سیکانو هندوانو دستور دی سکھ مذہب کې لور له حصه نشته
نن مسلمان مذهب کې دی خو کتابونو کې شته خو د په نسبت باندې نشته او د هندو او سیک په نسبت باندې نشته نه بس هغه تقسیم کړه نو مشور موږ هغه مخله نه شورا د مزه ډیره خره ورکه دی کوي غوپا دی ورکي ولا نو که څه زپه مې لا خوشاله ما چې وسوځي سم یو نو شی ته جوړ شي بری جان خبره د لور حق خورا جنت تزا نرور يرونو دا علماء ناس دي چې خطا کېږم د دې فرض دي دوی وایي ماته درې سه معاملات دي یو سه عبادت دي عباداتوں کے کمی ہو ذکر اذکار کم ہو نفلونه کم ہو تہجد کم ہو رب معاف کیے سڑیا خو کہ معاملاتو کسی شے کم ہو نو معافی نشتے صحابی مر دے رونو کسرا گئے دا اللہ رسول جنازہ تیار دا راشا نبی علیہ السلام جنازے لراک چراؤ رسید وستاسو دی ملگری بنے چا حق شتے مخلوق کی یا رسول اللہ 2 روپئی دی پہ دعا نبی علیہ السلام فرمائل تارکا اشتے میراث اشتے چرا 2 روپے تنور کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے شے نہ دے پاتے میراث کے سشے نشتا وی صلو علی صاحبکم تاسو جنازہ پدی بنے اوکائے ز محمد دد جنازی کولو تتیار نیم د محمد پا جنازی دد جہنم پا جنت نہ بدلی گی تاسو اوکائی زی جنازہ نکوم نبی السلام علیکم پردے حق نہ معاف کی گی یا جسے با نہ معاف کی گی وے اللہ رب العزت خپل حق معاف کئی ہے ددی غرون عمرہ گناہ شوے دے کہ معافی بنے راغ معاف بدی کی اے رو رہا کہ دا سر خوالی بنے راغ ددی غرون عمرہ گناہونا با پنیکائی کی اولی کی دا گناہونا با پنیکو کی اولی کی دیکھو خواہ دا پاگا دا چازور دی اکا پنیولو راغ معمولی نا معمولی چوینی ولی جران کرائی بھائی بیا تنتاسو خلاصول نشی بل پاسد اے دے اللہ رسولہ ززی موارد پدرو اور بائی بانے دا چاہ حق جیوی اے خلقو رانش عزب ورکوم اے دے اللہ رسولہ سمر قرضہ چلے چاہی عزب ورکوم تدد جنازاو کا پست نبی السلام پردی حق سر نمات کی پردی حق سر مزیرون موڑ بنشی با مخدز مک آغاز کو چاگا پردی حقو نخوری نشی مڑی کنی دا ڈاکوانو دا ظالمانو قلاؤنا بولاڑو نشتے رور زچ سو دنیا کی گرز درم نشتا اگا اولاد نرے ڈاکوانو نن سوال کئی در پا در خور پا سر دی او اگا غریب چیز دوانو مزدوری داتانو کولا لس چتا بنگلی دی استاشا کی ما سر رازا تا تخیمہ کر چاچ اخبل اولاد بنے حرام ندی خورولی اگا ماڑ دی چاچ دا بل مال راغستے دے دا غریبانانو اپخبل اولاد خورولے دے دا اولاد نن سوال کی سوال سیدھا زائی پلاری رونو سیدھا سپیل خدای روڑے خوراک ورکی تالا نہ راکے سپیل ورکی مڑ ایدہ مارغان ماتا نہ ماڑ بیغام ماڑ پا قسمون زناور دی یو سو منگل نمون رازی نور چاہ نکل دا ٹول نمون وردی چرا سی شیری وہ یو سو دی جو میگے پیجنے رو گنگوٹ پیجنے رو مرغائی پیجنے رو خاپیرک پیجنے رو جانجورک نو یو سو پیجنے کن ندانور چی ٹول ماڑی دی ولی پر رب یقین توڑائی نشتی تروڑا نشتی بینک بیلنس نشتی پلاٹروں پرباد اسلام آباد نشتی گاڑی نشتی نوکرائی نشتی ماڑی دی تب سوچ کر دی
اته ما بچی ساتلی 12 ما د سپای بچی شمار کړي پښې خماړ سر بچی پالل کمالی سپو منگنا نمبر وڑ دے بچی پالل کمالی منگنا میگو نمبر وڑ دے گن بچی کپا حوال وطل کمالی بیا مارغان منگنا مت کی کدبل سیرول کمالی منظری نمبر وڑ دے سپی وڑ دے او کمال نور سی شیو کمال بل سر خکولو نبی علیہ السلام مدینی منوری ترسی وی سلام عام کئی ڈوڑے یو بلو کئی اخلاق جوڑ کئی رورولی جوڑا کئی رسیدو سرائی داوی رونا شیاول چی رونا شو نو دین بدر کی راشی نو چی رونا نشوی نو دین نشرات تما تا شنگرے جوڑا ہوا زتا تا جوڑا ما تما پسی کلاشن کو بخلا زتا پسی منگ دا سر کافر مودی تا روزگار نشو آپس کی بل دشمن راگزی امنگ سو تما وجنم زتا وجنم تزماز دی وجنم زماز دی اللہ سکالا رسل وپاسی تابا برابر کی دا خصوص ضرورتیانا دا جہالت دا شویلی منگ دا قرآن پابند دکی اللہ تعالی قرآن وی فاسبحتم بنعمته اخوانا دشمنان وی از کنتم آدان دشمنان وی ما پا قرآن رونا کڑائی دا صحابہ و ددو مخ کے سنگ دشمنی کلچ رونا شلا جہاد شوے دے دیو پا کے رشتہ دار زخمی دے اغیل جام کے عبور دی ویڑے اگا خواتا آرونا دا عبور اس کا خواہ کے بل فریادو کو زخمی وی ما پریدا زمائی دیر رور لور کا خواہ کے اغمق خواہ کے بل فریادو کو اغوی ما پریدا دی بل لور کرا ات دی نہ دی وہ دی سمر دی دا جام لاڑ جام واپس را گئے ٹول لڑ دنیا آغا چه دا خلقو کا کرو کیو بیس کلی آغا دا زن کدن گلاس بل لور کئی اے رور کم کتاب سم کڑیو دا اے تو آیا زمان دی پا اللہ قسمی دا علماء موجود دی اے دا کتاب رونو بل نو سشید حرامی نو دقو دی بنی رونا شوی دی فاو اخپل کا منگ صرف خکل کا اگو عملی جامع کی واغس خپلی کا جب ہو رہا ہے یو صحابی دے آخر بس کوٹی بھی دا عربو بازی شرط زیونو کی ننم سا بازی کوٹی دی نو آغا سڑے حیران شی اللہ دے کہ دا خلق سنگ پاتی شی دا چیتی چیتی سر لگی بارا لگو نزے دیوال ارغفتے دے دا لوٹو او دا خط دیوال کو دا لوٹی دا شٹان وانی بیدا کول خطا بے پیدا کولا جو بہتر وانی بے کون سٹیر وقنا لگو نزے نمگڑے دے سیلے رازی ما شمانی دی بی بی دا ارادہ اکڑا چنن بدا دیوال لگو نیچے دیکھنا دا سرتکوما سیلے رازی یخ رازی گرمی پا کم دن نرازی دا دیوال کم نن دا نبی مجلس تا نظم نن دا دیوال کم اگو بچوزگارو نور کارنو من کو بل سرا بل تا کندی کنستولا بل سخزو اگوی چی فرصت یعنی کاری نور نو بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر بناس نن نظم اتا کار کو متا دیوال بنش خٹا اوکڑا وہ پکی واچولی گانائی وانی اوکڑا دا خٹی دیوال شروع کر دے وے کتو آخوی صحابی روان دے رور کم زین رالی وی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس نرالم وی سنوے حکم خوند نازل وی نازل دے کم یو حکم نازل دے ودا حکم نازل دے آیت نازل دے یہ رور ضرور آیا زننو مکورما ودا آیت نازل شنن اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون
اقترب للناس حسابهم نزدې شو خلقو ته حساب ددو او دوی غفلت کې مخړون کې دي سر بني حساب ولاړ دي خلق خو مخړون کې دي دوی او تا نازل شو ویو الله زما د پخپل رب باندې قسمی دیروان دیوال خوا کے دیروان کور کے با عمر تیر کم زما دے اللہ بن قسمی دا دیوال زب ہم چرتے سرطنکم اللہ وی صاحب نزدی دے اتاسو غفلت کے پراتیائی سوار لسو کالا غین اللہ رستو شو باشو حساب نزدی دے خلق غفلت کے پرات دی منگ بنی املی حساب را روان دے لکا سنگ چے دے اوٹنو والو بنی حساب را روان دے شمار لکے گی وا دا چا زیادے گی دا چا کمی گی دا چا چا کمی گی پاگو بنی غمی گی دا قرض دی چے دا ہر غریب دروازہ دمی گی لکا اوٹنا چا کمی گی ربیا پدو غمی گی پاشوی اور دا قرض دی بڑی منی شیر ساتھ بڑی منی نہیں اس بنی حتا بیا نستا تا پوستی نستا دا غوا تا پوستا چیغا جگا والا واخو کنو ایچا تا پوستا پارام غریبا کینا بجلیگر شیب نیشتے جتسام کار سر کڑے نار سڑے و غیرتی سڑے ویا غریبا خوتا نا ٹھنگی کنو پارام بول لکھے کور کیا سڑیا لیکن میں کڑے کے ماں دگا لگٹو میں لگٹی والا کانا پیشو سر دا 31ویں پاری آیت تے دی ملیت سے معلوم نہیں وحشی یو درشمی پاری پیشو سر من روڑے واخلا موڑ شا بیغم بالخ سر تکی دے اثار لپاس کی دے اودے شد نور تخفیه اودے کا تا پا کسا کار بیاو مانا ایرشی پولنگ با استاسو چسا دیکھ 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 قیمات کی کانشای نو منکی کی خود سوکنا قدسی کوای غلی و نزای اچو ووٹ چی واچاو کنا اچو سیده واپس را آلتا ای کمپین مچلو ووٹ تی واچاو کنا واپس را او که بیام ستاسو تپوس کئی نو کور سور سادر یادا سے دے نور خلقو سادر بی اخوا واخلا وای دا ماشو دا بل کلی نراغلی دا گوانڈای دا زمین لکٹنگ دا بیمار دا اپی خما زان لو دش زانو پچھا تو توخی جائے کنا اس کو میان کل ضرورت ہے سکا لیکن فتنہ تو کی روانہ دا کنا ہر پولن کی بخوش کی نور یاری نا لکا غبل یارا دا سکا دا پی خور خواہ کی چراٹ روڈ بنی زوی جنڈاو چا تکڑا دیو پالٹای پلار وی دا کوزا کا پلار دا زوی ستو تو میں اوشلو پلار چور دا ٹوپا کنو ٹاک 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 جو پزیس سوری پلار بخوز دیر خوشحالی باشوی چاگا ممبری گٹی یا نگٹی دا ہو گٹلا سوی خبر تورا ساو انگورم ساتا دا غزامنم ساتا لونم ساتا قبر تا چلاڑے تماشی بیالتے دی یوالتا تا تا پتہ ہوئی لگی جسیر صاحب ہار زیک جھنڈا خیجوا جھنڈا کوزوا خرڑی پہ کے خلق اوکڑی خرڑی غوبلی غریبہ